د اسحاق ډار نوسی رضا ډار چې کم کیس کړی دی غیر ملکی جنکو سره زیاتې، نو د هغې حوالې سره اوس د مسلم لیگ نون چې کم لیډرشپ دی هغې عجیبه بیانات جاری کوي. په هغې هم ډیټیل سره خبره کوو. د اسحاق ډار نوسی رضا ډار چې کم کیس کړی په هغې سره مخکې ویلاګ هم ما شریک کړی چې په هغې هم ډیټیل سره خبره کوو. بل اسحاق ډار د نواز شریف سره څه رشته ده په هغې هم ډیټیل سره خبره کوو. فیاض الحسن چوهان چې کم دی هغه هم یو عجیبه کار کړی چې په هغې هم ډیټیل سره خبره کوو. ټول نه پهله اسحاق ډار نوسی چې کم دی رضا ډار د نیدرلینډ یو جنۍ او د وینزویلا، یو د وینزویلا د یو د نیدرلینډ د دوه جنکۍ پاکستان ته راغوستې دي او هغې سره بیا زیاتې کړی دی اور اجتماعي زیاتې ورسره کړی دی. بیا هغې نه پس دغه جنکو چې کوم دی یو ډېر د خویارتوب کار دا کړی و چې خپله فیملۍ ته یو کوډ ورډ خولی و چې دغه کوډ ورډ تاسو له مونږ ووایو نو دې مطلب دا چې مونږ له خطره ده، نو بیا تاسو بندوبست کوئ. نو بس بندوبست شوی دی. دغه جنکۍ چې کوم دی بیا خلاص شوي دي، دا وخت خپل وطن له تللی دي، خو د پاکستان انټرنیشنل بدنامي ده. په هغې به بل ویلاګ کې خبرو کو. خو د مسلم لیگ نون چې کوم لیډرشپ دی وایي د اسحاق ډار نوم تاسو مه اخلئ، ځکه دا کیس چې کوم دی دا اسحاق ډار نه دی کړی. اسحاق ډار خو دې نه خبر هم نه دی، په دې کې انوال هم نه دی، نو بیا تاسو ولې د اسحاق ډار نوم اخلئ؟ د اسحاق ډار نوم ځکه خلک اخلي چې دا کیس چې کوم شوی دی دا د اسحاق ډار نوسي کړی دی او دغه جنکو له لالچ او ریفرنس چې کوم ورکړی دی هغه هم په دې وجه ورکړی دی چې زما نیکه چې کوم دی د پاکستان حکومت کې په یو ډېر اهم عهده ناست دی او زه یو ډېر پاورفل انسان یم. د خپل د اسحاق ډار چې کوم نیکه دی د آفیس تصویران، د سره تصویران، نواز شریف سره دی ټول ولله خولي چې وګوره زه څومره پاورفل سړی یم. بیا چې دغه جنکۍ راغلي پاکستان ته نو په اسلام آباد کې ولله ښه هاي پروټوکول هم ورکړی، پولیس وغیره مخکې شاله بس یې ویله که رښتیا دا خو ډېر پاورفل سړی دی. خو بیا هغوی سره چې کوم کیس شوی دی در سره نیکسټ ویلاګ کې شریک کوم چې یې سره په کومه طریقه کیس کړی دی ډیټیل در سره شریک کوم. نو زه مسلم لیگ نون والا وایي چې د اسحاق ډار نوم مه اخلئ. څنګه مه اخلئ وروره؟ مخکې اورئ حنیف عباس ویلي دي چې کیدای شي بل ځل هم شهباز شریف د ملک وزیر اعظم جوړ شي. حنیف عباس یو ځل بیا د شهباز شریف صفتې شروع کړي دي. اسحاق ډار د نواز شریف څه شی دی؟ دوی خپلو کې څه رشته لري؟ اسحاق ډار د نواز شریف یو ډېر خاص سړی دی او دا پوره په یو سوچه سمجه پلان باندې د اسحاق ډار چې کوم دی د شهباز شریف حکومت کې په یو اهم عهدې باندې کېنولی دی، په سوچه سمجه پلان باندې. ځکه دا د نواز شریف چې کومه نوسۍ ده د مریم نواز لور زما په خیال د اسحاق ډار په نوسي باندې واده ده، لکه دا مریم نواز لور د اسحاق ډار په خاندان کې واده ده، د اسحاق ډار په زوی یا په نوسي باندې واده ده. نو د ډېره کلوز رشته ده. نو په دې وجه باندې د شهباز شریف خبرې یا د حکومت خبرې چې کوم دي د به پټ په پټ نواز شریف لم کولی، نو کېدای شي اوس د فارغ هم کړي، د هغه عهدې لم خطره ده. ښه اوس په راشو فیاض الحسن چوهان چې دا څه وخت د عمران خان یو ډېر خاص سړی و. عمران خان به ډېرې زیاتې صفتې کولې چې په عمران خان سخت وخت راغو نو ټول ته وتښتېدل، دیم پکې تښتېدلی دی. د اوس داسې چل کړی د ظالم بچي چې عمران خان خلاف شوی دی او آزاد کشمیر کې د استحکام پارټۍ یو شمولیتي پروګرام و چې هلته دی هم تللی او د بغیر دعوت نه تللی، هلته تللی او په سټیج باندې ناستو. جی په سټیج باندې بره کورسۍ کې ناستو، خپې په خپه راړولې د خطرې په سوټ یې اچولې دی. نو بیا هلته چې دله پته لګېدلې چې په سټیج خو ما لاړو چا ریسپیکټ را نه کړو، زما نوم هم چا وایي نشتو او ایون خبرې مې ورپسې دا کېدی چې دی چا راغوستی دی، دی بن بولایي ولې راغلی دی. نو د ظالم بچی پروګرام په نیمه کې پرېښی دی او راتښتېدلی دی. ځکه ګوره چې کوم انسان د بل انسان دپاره کوې کني که نه، لکه دی د عمران خان بېزتۍ، د عمران خان سپکولو، د عمران خان باره کې الټه پلټه بکواس باندې حد کړی دی او اوس هغه بدله چې کوم دی دی نه الله پاک وباسي. خیر دا اپډیټ سو دې حوالې سره ستاسو سره ده، کمنټ لازمي وکړئ.